بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لحضرة الجلالة والصلاة والسلام على خاتم الرسالة وعلى آله وأصحابه الذين هم أهل الفضل والعدالة أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون قال النبي صلى الله عليه وسلم أشراف أمتي حملة القرآن وأصحاب الليل أو كما قال عليه الصلاة والسلام رأيت أحق الحق حق المعلم وأوجبه حفظا على كل مسلم لقد حق أن يهدى إليه كرامة لتعليم حرف واحد ألف درهم بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله شبق سرد الشريف اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عزت مندو ساسو دي كليو علاقكي نن بازي ما شمانو قرآن كريم دا الله كلام اختتام ترسولي دي بازي ما شمانو قرآن كريم پنازر ويلي دي و بازي طالبات قرآن کریم پنازر او ترجمه ویلی دی او باز ما شمان قرآن کریم دا اللہ کلام پیاد و یاد کڑی دی دا قرآن کریم حفظ کڑی دی دا دوارو جیحان و سردار فرمائی زما امت کی بڑنی چیلی دا دیر عزت من خلق زمان پا امت کی دوڑنی دی چی دا دیر دا عزت وڑ خلق دی دا دا اللہ پا نیز عزت من دی صحابو تیوی اولدن اشراف امتی حملت القرآن اولدن چی دا اغا حاملین دا قرآن دا قرآن استازان دا قرآن شاگردان دا قرآن معلمین دا قرآن کریم معلمان طلباء طالبان حملت القرآن چیغا حاملین دا قرآن دا زمان دا امت عزت من دا دل عزت بددویوی شرافت بددویوی دا دا عزت وڑ خلق زکا دا عزت وڑ خلق دے چی دا دی سر نسبت دا قرآن کریم را لے دے او قرآن دا اللہ کلام دے او کلام الملوک ملوک الکلام اللہ دا بادشاہان و بادشاہ دے نو دا اللہ کلام دا طول و بادشاہان و دا کلام و سردار دے نو چی سور دا کلام دا اللہ خبر دا اللہ ولی اسینہ کی محفوظ کئی دا خلق دا قدر وڑ خلق دا عزت من خلق عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ دیوی علاقی گورنر مقرر اگا گورنر راولا گیدو
د محکمې جنگلات د یو ناظم ضرورت وو، د ځنګلاتو یو مشر مقررول پکار وو. د محکمې جنگلات ناظم مقررول پکار وو، نو دغه گورنر راولګېد او یو کس یې مقرر کړ. عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ترنه تپوس ویتا د محکمې جنگلات ناظم څوک مقرر کړی دی؟ هغه وی پلان کې ویرا څوک دی؟ ویرا غلام دی. ویتا آزاد سړی نه موندو، تا چې عهده ورکوله نو دا خلک غلام ته ورکوي، دا آزاد سړی ته پکار وه. هغه ورته وی حضرت اگر چې غلام دی خو لوستون کې د قرآن دبا ډیر قرآن لوستو، ما ډیر په قرآن لیدلې وو، دبا ډیر تلاوت د قرآن کو، ما ځکه دې د محکمې جنگلات ناظم مقرر کو. عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ فرمایي وی ان الله يرفع بهذا الكتاب اقواما ويزع به اخرين. وی د دواړو جهاد سردار فرمایي چې الله په قرآن سره ډیر قومونه اوچت کوي او ډیر قومونه ښکته راګذاري. ویرا وګوره غلام دی، الله عهده ورکړله وی ځکه دې لوستونکې د قرآن، قرآن الله کلام دی، بس دا مقام ورکوي، دا د الله صفت دی، کلام الهي دی، دا الله وینا ده. عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ یو ورځ ولاړو د پانسټې اواز یې وکړو، رشته د قرآن حافظ چې مونږ له مونځ وکړي، قرآن حافظ شته چې مصلې ته مخ کې شي، ټولو خلکو انتظار کو چې څوک به راشي. خلکو شاته کتل چې وی کتلو نو یو آزاد کرده غلام را روان. اول غلام مالک یورز وی خرصو مئی کسو کی علی نو اجام ناز وی دے بزمون سے خدمتو کی اگا ازاد کو چی ازادی کو نو ازاد قرآن کریم حفظ ہو قرآن یا یا اگو چی چا اگستنا بازار کی چا پا پیسو ناغس یا اگو رسدا چی عمر فاروق رضی اللہ تعالی ہوئی مونگ لبمون سو اب اگا ازاد کردہ غلام او مسلم اخکی شو او مسلم ادرد بی اللہ اکبر شاد عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ وی اللہ اکبر نا قلو قرآن دے نن پا مسلم الار دے وی اللہ اکبر شاد قوم وی اللہ اکبر قرآن دا عزت کتاب دے دا مقام ورکی ام دنیا کی ام آخرت کی ام دنیا کی مقام ورک ام دنیا کی ام آخرت کی مقام زواما دیر خوش قسمت ہے دا مور او پلار دی بس دی حافظان و بچو مور او پلار نن دیر قدر من دی بس اگی تو زیری گا سکر دا خوش قسمتی دا مور او پلار زوام زا حافظی ما نو دا خوش قسمتی زما دا مور او پلار زبا علا خوش قسمت شم چی زما بچی اللہ دا قرآن حافظ کی دا اورنگزیب بادشانو علمگیر اورنگزیب اورنگزیب علمگیر چی ہو دا بادشاو دا بچی حفظ وکر نو دا خپل پلار قیتلا وکرلا وینن زما دا بچی دستر بندی دا حفظ ویتر آشت پروگرام آشت نا غفلاری بی لگی لما نمودن دیر عجیب جوابی غلا ورک یو رنزیب تا اپلار وی وی کستا دا بچی دستر بندی دا نو تاج خوبتا تا میلاوی ما تا خونه میلاوی نزسل درزم دستر بنده زما خوش قسمتی با علوی چی تد قرآن حافظ اسی دن گی لما نو نسوال جوابی دارا اورنگزیب بی خان بی او کنا تاج بتا تا بسری گی نزب سکو ما اورنگزیب بادشاہ قرآن روا بستو حفظ شورم
مات پلاروی چی زمان خوش قسمتی با علوی چی ستا دستر بندی وی تا دا قرآن حافظ وی دا غدا ولگیت قرآن شروع قرآن یادو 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 لار الاجون دیو چی قرآن حفظ وی لار تسوال جواب کرو افلارا غو رسم را دا تا چی وی چی دا با تالا تاج در کئی نن ما حفظ تو نن بطا تتا چی بیلاوی گی پلا رسما دستر بند ایلا راشا و قرآن نپار سکیم نشتا خان عمر نشتا دی شاہان بادشاہان اللہ دا قرآن حافظ آن کر لوی والے رپورٹ والے پکی شرط ندی زنانو ناری نپکی شرط ندی دیر خلق وائی زنان دا قرآن حافظ آن نشی جوڑے دی سنگ نشی جوڑے دی ولی نشی جوڑے دی زنانا حافظم جوڑے دیشی عالمم جوڑے دیشی فقیحم جوڑے دلیشی ولی دشی جوڑے دیشی اللہ با ابن سیرین رحمت اللہ علیہ دادا خوروا حفظن بیو اگر قرآن یادو شروع قرآن یادو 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 اللہ دا قرآن حافظ چی حافظ اشوالا نکور کی بچو تا قرآن شروع وکور کی بے قرآن خودو خودو تینزد اشکالی بچو تا بکور کی قرآن ازنانو تینزد اشکالی بچو تا بکور کی قرآن یو رزی چا دا خادمی ندفو سکو ویدا مالک ابھی دشپی سکی دشپی معمولی سدی اگور دوئی ما تا نور پتا نشت دی وچی شپشی ندا پا تحجد ودری گی او قرآن شروع طول شپا زگور ما چی دا اوخ کی پا مخرا روانی او دا دا قرآن تلاوت از زنانو 20 سال ما اولی دل چی قرآن دولی اوخ کی پا مخرا روانی دا قرآن مزن مون دا قرآن مزن دا دست دا دوارو جیحان سردار پلار را روانی ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ تلاوت کو دا قرآن امام الانبیاء چی ووئے دو دا آوازم خکولے ہو قرآن بے خکولے بے آوازم دے خکولے ہو نچے قرآنی ہو دا سڑی آواز خیستے اب آزی قاریان تلاوت ہوگی سڑے سے سی سے بسڑی دا ویختو ہوتے ہوئے خدایا دا قرآن اس نہ زیدی کی قرآن نزول وشورو دیکھ ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ قرآن امام الانبیاء پکسہ کی ولار دے قرآن قرآن اوریدو یاور دوئی ابو موسیٰ اشعری مستا قرآن ہو دے ستا تلاوت کو زبار ولارو اوریدو یہ خکل تلاوت تے کو دور دوئی اللہ حبیبہ کہ ماں دا پتوے چی زمان تلاوت دادوارو جیحان سردار اوری کنا زمان تا علم وے دا اللہ حبیبہ ما با قرآن نورم دیر پا خیستا آواز لے گئے ما با آواز نور خیستا کرے ہو کہ ماں تا پتوے چی دادوارو جیحان سردار ولار دے زمان تلاوت اوری قرآن دے وکی خیلی قرآن سدکے قرآن قرآن ہو رہے علمون قرآن ہو رہے دی بچو خوال رازے دی بچو خدمت کوئی چی اللہ بچی حافظان کی اللہ بچی عالمان کی زوامہ دی نبل نو یا خوشانی زنی نمانو چی دسری بچی تا دستر بندیو کی علماء والا دستر نپگڑے تاو کی لار توئی ہوں حافظ قرآن بچے والا بس مقتد دین بلا غٹا خوشحالی پجون کی نخکا پجون کی دین بلا غٹا خوشحالی پلار نشتا موری نشتا لار دسی کڑائی تے وردن دکڑلی دسی بچے اللہ پور کی درکو چناغ پسینہ کی دا اللہ کلام تو مدرسہ کے میں تقریر وقت عقید قرآن یو حافظ را پاس ماں دے مولی سے ہو ام دے دا قرآن حافظ شو حفظ ہو امی پا یوو رس کے طول قرآن دوبارہ استاس کا وو
یو ورس کی میں قرآن معجزہ دا خدایا تئیس لاکھ حروف تھی پا قرآن کی دریش لکا او دریش لکا حروف پا یو ورس کی دا دی جبی نتیرے دل و دی سینہ کے محفوظ کے دل دا دا کمال خبر دا معجزہ دا معجزہ میں نام دا چاہ بچے دے کہ نہ رکوٹے دے دے وکور کی دیسی منڈی منڈی ہوئی امور با فیزان مڑی پا قتلو بلار بیزان پا قتلو مڑی میں موری دیرا بخت اور موری چی بچی تا دی پسینہ کے قرآن محفوظ دے دریش لکا حروف ستا دا بچی دا جبی نتیری کے او پسینہ کے محفوظ دے بس نا سینی لدی بچو دا نا دا قرآن صحیح دے بس قرآن دی سینو تا دیر زر زر رازی دی تو لباو سلمینہ کروی بیتا دا عزت پا نظر بورے نبی علیہ السلام فرمائی اشراف امتی حملت القرآن حافظ ابن جریر رحمت اللہ علیہ نکلی علماء سرمینک وی طلباء سرمینک وی مدارس سرمینک وی حافظ ابن جریر رحمت اللہ علیہ نکلی وی طلباء سبق وی نکلی کے دوڑائی نو انو طلبہ ہوئے مونگ سبق پریدو سکنی ریکلی خلق دوڑائی نو دوڑائی نشتا باریو یہودی کا سو دی طلبہ ہوتے سکا ہوئے طلبہ ورطوے وی مونگ زکلی تزن تا دوڑائی نشتا یہ یہودی ورطوے جدی دکاندار